बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम टोले कथीन कीता अस्सलाम वालेकुम कदरमने दमो बैकग्राउंड से तो सकीम विनी अल्हम्दुलिल्लाह यूख द तर्स मलगरी पता उन सारा 30 का सोने ता एरोजगोर सिस्टम उशो जुनी खला ना रखला जो जुनी खला ना रखले बच्चों दिसता बच्चों में नस्ता अच्छा बस इस करो बार ता मिलाओ शो ख्वाश है दे दरा पे ख्वाश है दरा दाऊ में दरता करिए जी ده جا تو سه در خجاتی نه پیارا کو یک سری تا واقعه چه چه داولا کو او خدای دا آغا هستی که مالو خدای پاک دا جنت و سر دوست یا یک پناسیب کو تو سر خدای جنت و سر دوست پناسیب کو که دا غریبونه سر سر شکستای دا غاسه دو شکر الحمدلله بکارو باروی الله دې چې دا چاره ته دا طریقه سیخ کړې ده الله دې هغه سره شو کوي رب العالمین دې تاسو سره دنیا او آخرت باندې دواړه شو کوي آمین شکر الحمدلله ډېر دې الله ناراضي دی ما مسجد ته بچون نشته ما بچان نشته دا یو زی مې یو مکر والا دا با سره بل بچین تیسا نشته دا او کې دې مندې وشه دا اے مندې وشه مې کړ دا پر دې کېر شاستې جو صحیح اے درمنه دا ممجی ابن یدید افغانستان سره تعلق لري و مندیو شاسته جی یو دای دای وی کرولا دا یو پردی کرشه وقت تری که دیه تا ماشالله کرو بارو لگه دا دا شاید نیره چه سمره تو سوینی دا غا طول دا غا شای زندگی دو چه مطلب حس ترتیب وی نی پا پردی کرشه وی بچی هون دشتا دی؟ بچی هون دشتا دی دیر وڑکی وڑکی دی ستر زایی سمه دا سر زای می داسې لاسې بلا سې کولې بچ اندازا ده شا او کېر د خپل نه کېر مې نشته دا کېر په کرانی ولا دا صحیح او په دا کلی مونږ نه مې دانی په دني خر سوال مې دا میراډ سه ما خر سوال سره د خدای پاک دې په دنیا شو کو او د ساری سره د خدای پاک شو کو چې مشته گاڑی هغه روکل ورته وي چې تاسو چې په ډاګر یې کایې تاسو دا سندو په خاصا چې را تاسو ته گاڑی یې وک ډېر کوم په گاڑی سه خر سایه مو ته چې دا خو ډېر اس رغه خبره ده ښه خبره ده چې ته زمشتہ گاڑی روکیه خو په گاڑی سه مش خر سوای شي ته مې ولش کی کاروبار مو زیرا خرغه مو وضعیت شي کاروبار مې زیات شي صحیح بس دا وګونه مو ته دا وګونه مو ته کوي پای پات دې دې سره دین په دنیا شو په صحیح قدرمنه دا چې دا سمرا د زوی ته سوینې مشرون یا زونون دا ټول دغه شی حال وي دی مطلب خپل کېرینې نشته نیره ډېرې تکلیفات سره دی مخامخ وي نن الحمدلله ټول ښه مطمئن دي ښه خوښ دي چې خپل کاروبار الله پاک ور کړ دا ته په ګاډي شین د شي کوي دا نه یو په دنا په خاصه دا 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 نور مې ما چارې نه چې دا ما یو شي نور مې په شهر کې د ټیټي شي په دې دنیا په دني هر سبا تمه منډی شه پردی گاڑی وو به م 50 روپیه اورزو خستلا مې یا چانه اوتل لیا به بچا زون سره اولا غولو به م دمر ربانه تا وغټل دمر م کېر تا وغټل دمر به گزاره چرې چاله دلا صح ہے او اس اس ہے شکر الحمدللہ خواشی صحیح صحیح اس چمک شو تمه منډی شه ابلخت ز پتو دیرا غلا اگاډی تونوا نه دې مونوا اپرادی هوا پکراوا اے پکراوا سم کراوا دی ورکاولا 50 روپے اورز میں ورکاولا ویس پلا گاڑی ملاو اے شکر الحمدللہ پلا ملاو شنا تو گونے ہوتا تھا دا قدر منے دا لی دوے واڑی کا شیدر تھا ہو دا دے کیریو زے موار فار دا دا بچی چھ کی مدد پنی راڑے ملا شنوستا وا دڑیے پہ دنیے خرسا ولدائی پ منڈی شے لگیاو ہو گاڑی پردی ہوا دے کرے ولن ټول دغه حال دا دغه صورت حال دا الله پاک ته دغه مها چا چا ته اون کړه د الله پاک په دنیا او په دنیا ته بدلې ورکو کتر مونږ نشته دا وګونه کای ته رش په جو و ورځ نه بیمورونی سره د لوس شمه کیلو نه ویني چې الله پاک سه هات روکو